السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساسو ساسو مر کرے نرمان آیو زپیا دے نیو ٹاپک سر دے نیو موضوع سر زتا سر خاص کر مخاطب زمنگا کوشش دا ہمیشہ دا فاردائی چھ دا پختو دا فلم دا شوبے سر ریلیٹ ا پہاڑ موضوع پہاڑ ٹاپک پانی ویڈیو ون زو کوشش کوم چھ اگر خپل کتن کو سر شریک کم مختو مخوڑان دے سر کی دم نو پدی کی بازی نمبر کر دے سی چھ اگر غلط کمنٹس کیا دا کئی نو داغ تے زما دا ریکویسٹ ہے ا چھ دا غلط کمنٹس پزے چر تا کمنٹس کے اور جدا ویڈیو بلا کتن کی گوری نو یواز ما دا نڑے رو کتن کو تو پخفلا چھ سو کم یو خکار نہ شی کول نو بد ضرورت دشت خاص کر زما دا چھن دا پختو فلم دا شو بس سر ریلیٹڈ وا بستر نو ہا ہمیشہ ر بار کوشش کو جے پختو سرا شو بس سر ریلیٹڈ سوم ڈراما فلم داراجی وفاقی بانے خبر رکھو نا نا یا تواری ویڈیو دا پاپ تواری ویڈیو با خبری اترے کہو چی دے دیا تردی جمعی نا تربلی جمعی پوری کم کم پلمونا پا کراچے پی خبرو پی خبر کے لگی ویڈیو مخبران دی بوزو خدا آگے نا مخبر دیو ریکویسٹ کم وکچا زمان یوٹیوب چینل در وصف پوری نئی سبسکرائب کرے زمان چینل سبسکرائب پی اگر گنٹھے نشان رسر ہوئی چی دا سنی ویڈیو تاس تا وقت وقت میں لابی گی خلاص مزید پر ٹاپک پکوڑان دی موضوع دا ٹاپک مقصد دا 17 جون نا پی خور کے پا آئینہ سنیما پی پشاور کے یو بہترین پیرم دا گندگیر و گندگیر اور پسی پنشمین سنیما کراچے کے دا 17 جون نا دا شانزیب پڑا ریکشن کے سارباس پیرم اور پسی پارشد سنیما دا 17 جون نا پی خور کے کاکی جان چدا غو بہترین فلم او پسواد کے پسواد سینما را 17 جون نا بدماشان سر مچڑا او پمسرت سینما کراچی کی خاندانی جوارگر اور پسے پاپشا سینما کراچی کے میلما او پگلستان سینما کراچی کے یو زبردست درشن خان پر ڈائریکشن کے راجا فلم اور پسے پکچر ہاؤس سینما باندې ہم یو خ فلم لگے درے منگلو پرانی دا دغه سینما غانو اپډیټ سمای راشنه یو خپل کتن کو سره دا وخت نه شیر کو سم پکې یو د سینما غانې مستی خو چې څنګه دا غي اپډیټس کوم سره ملاو شي ان شاء الله سبا جمعه ورځ دا به در سره بیا ځه شریک کوم د دوه سینما غانو د خبر اپډیټس پاتې دي د صابرینا سینما او د شمع سینما چې هغه راشي ان شاء الله خبر سره بیا ډایرکټ شریک کوم ان شاء الله دا اوس صرف دا غي اپډیټس راغله ولی سبا بیا زموږ پته نه لګي یا وزګار یا نه وزګار ډیر کتن کی بیا رنګونه کوي دا چې یارا دا تواری ویڈیو را دن اللہ خاص کر دا غیو دا فار دنن دا ویڈیو دا مازی گرین اپلوڈ کوما امید در شویر بسا تو فخشی و سفر روا دا نرمال لے اجازت را کہ انشاءاللہ کوشش پا میشہ دا پار جاری چی دا ہر موضوع دا ہر فیلم پا والا بزا کوشش کم چی سا سرٹا پک شرکن دا بلی ویڈیو پوری مگر مگل را کہ اجازت در بی اللہ پا